أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Honorable Prime Minister, Federal Ministers, MNAs, MPAs, عظماء د باجور او د دین راغلي ځوانانو د پاکستان تحریک انصاف د یود او د آی ایس ایف ملګرو د سیکیورټی فورس نوجوانانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گل ظفر خان باغی صاحب خبر وکړه محمود خان ډیر شریف ته شریف هم یما او چې کله کار څوک نه کوي نو ګره بیا ګړډې ګمم ډیر زیات شرافت په خپل دی خو موږ چې د کم کاز دپاره او د کم مقصد دپاره تاسو ووټ راکړی دی انشاءالله ستاسو په هغه اعتماد باندې به پوره کوشش کوو چې ستاسو اعتماد ته ټیس ونه رسو. ټایم ډیر کم دی خو زه دوه خبرې کوم. ډیره موقع به پرایم منسٹر صاحب له ورکو هغه به تاسو سره خبرې کوي. په نارت وزیرستان کې زمونږ جلسه وه هغې ته مونږ تلي وو مراد راسره مو پاکې ما دا خبره کړې وه او دلته هم تاسو ته دا خبره کوم. ډیر وخت خلکو د پښتنو په نوم باندې سیاست کړی دی. تاسو ټولو ته پته ده د پښتنو په نوم چې کوم خلکو سیاست کړی دی هغو ته موقع میلاو شوي دي او هغه موقع ستاسو تر مخې تېرې شوي دي چې په ما او پته یې بمونه هم راګزار کړي دي او ما ته یې بېکوره کړي مو. ځکه دا خبره کوم چې زما تعلق هم د سواد سره دی زما تعلق هم د دې باجوړ سره دی. ځکه دا خبره کوم زمونږ د سترګو دا خبره تېره شوې ده. دویمه خبره یو سړی د پښتون په نوم سیاست کوي نو دلته چې پرایم منسٹر صاحب ناست دی دا پښتون نه دی. دلته چې نن په سټیج باندې څومره فیډرل منسٹران ناست دي دا پښتانه نه دي. دلته چې دا وزیر اعلی تاسو ته مخاطب دی دا پښتون نه دی. گورنر سے میر کڑے ولی دا پختون نه دلته چناسته. نو زه د خلکو ته ایم چې بس کې رولو د پختنو په نوم سیاست ختم دی. دا هغه وخت دی د غنی خان بابا یو دوه شعرونه دي وی ما لیونی نه تپوس وکړو چې روغ بشي او که نه وی هغه راته ویل چې دا حالات وینو اعتبار مې نشته. وی زه وطن ته په ژړا شوم چې دا خوار ولی وی وطن را ته ویل چې خوار نه یم خو غمخوار مې نشته. نن غمخوار راغلی دی دلته د پرایم منسٹر عمران خان په شکل کې دلته غمخوار ناست دی. دا سکولونه به هم آبادیږي دا هسپتالونه به هم آبادیږي دا وران ویجاړ روډونه به هم آبادیږي دا هر څه به انشاءالله آبادیږي او موږ به خپل بچی له د ټوپک په ځای قلم ورکوو. دې ځوان له به قلم ورکوو چې دا ملک په خپلو خپو وکړي ودرېږي او ترقي وکړي. زما وروڼو ټایم شارټ دی نور اعلانات به د پرایم منسٹر صاحب کوي خو ما سره چې تر اوسه پورې کم ستاسو سکیمونه دي. اچھا دورانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اردو میں سپیچ کر لیں باقی میں یہ اناؤنسمنٹ اردو میں کر لیتا ہوں. سب سے پہلے ایجوکیشن سیکٹر میں انشاءاللہ فورٹا یونیورسٹی کیمپس ہم یہاں پر کھلوائیں گے آپ لوگوں کے لیے. اس کے علاوہ انشاءاللہ جس طرح گل ظفر خان باغی صاحب نے سپورٹس کے حوالے سے بات کی انشاءاللہ آپ کے لیے سپورٹس سٹیڈیم اور کمپلیکس بنوائیں گے یہاں پر نوجوانوں کے لیے. ساتھ ہی ساتھ ٹوریزم کے حوالے سے بات کی گئی انشاءاللہ فوکس ہے جتنے بھی علاقے ہیں یہاں پر جہاں پر ٹوریزم ہو سکتی ہے انشاءاللہ ضرور وہاں پر ہم آپ کو ٹوریزم دیں گے فیسلٹیز دیں گے انشاءاللہ. اس کے علاوہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے یہاں پر انشاءاللہ سوشل ویلفیئر کمپلیکس ہم بنوائیں گے. دارالامان اور اسکول فار ڈسیبلڈ چلڈرن انشاءاللہ یہ آپ کے لیے تحفہ ہوگا. ساتھ ہی ساتھ ووکیشنل سکلز کے لیے انشاءاللہ ٹریننگ سینٹر آپ کو دیں گے. انصاف روزگار سکیم کے تحت نوجوانوں کو قرضہ دیں گے کاروباری حضرات کو انشاءاللہ پاک سے سود قرضہ دیں گے. جس طرح انڈسٹریل زون کا ذکر کیا گیا ہے بالکل ہم آپ کو کاٹیج انڈسٹری کے حوالے سے آپ کے لیے ضرور انڈسٹریل زون آپ کو پرووائڈ کریں گے. اپ گریڈیشن
آف گرڈ سٹیشن ہوں گے اور اس کے علاوہ 2 سولر گرڈ سٹیشن انشاءاللہ ہم آپ کو دیں گے باجوڑ کے لیے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جتنی بھی ہمارے مساجد ہیں تبلیغی مراکز ہے انشاءاللہ اس کو سولرائز کریں گے انشاءاللہ روڈز کے حوالے سے بات کی گئی جب میں آیا تھا یہاں پر پچھلی دنوں تو یہاں پر برنگ ٹنل کے حوالے سے بات کی گئی تھی یہ مراد سعید صاحب یہاں پر آئے ہیں کمیونیکیشن منسٹر ہے انشاءاللہ اس پر جلد از جلد ہم فیزیبلٹی بنائیں گے اور اس کو سوات ایکسپریس وے سے ضرور کنیکٹ کروائیں گے انشاءاللہ نوا پاس کی بات کی گئی یہاں پر تجارت کے حوالے سے آلریڈی ہمارے کور کمانڈر سے بات چل رہی ہے انشاءاللہ بہت جلد نوا پاس بھی آپ لوگوں کے لیے کھول لیں گے انشاءاللہ بہت جلد باقی انشاءاللہ جرگے ہوتے رہیں گے آپ لوگ آتے رہیں گے ہم آتے رہیں گے میں اور گورنر صاحب آتے رہیں گے باجوڑ انشاءاللہ اور آپ کی جتنی بھی مطالبات ہے انشاءاللہ اس پہ عمل ہوگا اور جتنی بھی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ اس کو ہم دور کرنے کے بھرپور کوشش کریں گے کیونکہ 70 سال سے یہ علاقہ ویران پڑا ہوا ہے پرائم منسٹر صاحب خود اعلان کریں گے 3G اور 4G کے حوالے سے انشاءاللہ وہ ہوگا آپ کے لیے آخر میں میں آپ سب کا مشکور ہوں سب دوستوں بھائیوں کا ایس ایف یوتھ کے نوجوانوں کا اپنے ایم این ایس کا اپنے ایم پی ایس کا سب کا مشکور ہوں آخر میں جاتے جاتے سیکیورٹی فورسز کے شہداء کو سلام پاکستان زندہ باد